अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं। पहले शेव बनाएंगे। نو نن مونږه په واک مې راوت یو خپل کې نن مونږ روان یو سهار په سهار کې څوک واکو کې دا سیر ته پر ډېر ضروري دی تاسو په تل کې ډېر یو کولی زه دې شین کې دې اوس کتلې شي نو ملګرو مونږ خپل ماما باغ ته رالو دا د امرودو باغ دی نن سبا په دې کې امرود نه دی لګېدلی امرود لګي په دې کې په ګرمۍ په موسم کې په اګست کې د امرود رارسي زموږ د کلي د خرکی امرود ډېر مشهور امرود و خو په دې ما یو داسې بیماري ولګېدې زموږ په کلي کې چې هغه ټول د خلکو هغه باغونه هغه امرود چې کوم دی هغه وچ شو اوس ځینو خلکو بیا امرود کرلی دي او بیا دا امرود شوي دي نو انشاءالله مونږ امید ساتو چې د زرګې خرکی امرود به مونږ د پاکستان ګوټ ګوټ ته رسوو ځکه چې د دې ځای امرود چې کوم دي هغه ډېر مزدار دي او دا خلک ډېر په مینه سره خوري د غنمو فصل چې کوم دی هغه په خېدو ته رسېدلی دی ملګرو دا غنم دی د غنمو سره یو سلپي وباسو نن ښکلی غنم دی شکر الحمدلله تاسو په نظر راځي هر طرف غنم غنم زما ورور د ګیا دا دومره غټ پنډ کړی دی لګیا دی دادی ورځ ځان خپله مزدوري کوي تندور چلی ځانله هوټل چلی دا زما ورور دی یاسر خپل هوټل هم کوي او بیا خپل واګان لګیا هم کوي شکر الحمدلله زموږ دوه غواګانې دي او خپل څاروي چې سړی ساتي نو ښکلې پیونست کي ښکلې د هغې پی د هغه ماسته مونږ جوړو د ګیا پنډې تیار کړو دا کاریزو بوټی دی زما ماما دا بوټی لرکی دا ګنده بوټی دی
ماجي دا تاوی لرکو بل سوالی بس ماخول باخو کنه باغ بکره شروع کی باون باغ مرد امرد فاگس نورونو داو دنن ولاغ چې ما تاسو سره شیر کو بخت راغلی ومه ان شاء الله نو مګر زما د ویلچ کچن کارنر په نوم ما یو بل چینل هم دی په هغه کې زه مختلف کانې تیاروم نو ان شاء الله په دې بخت کې بم یو ورځ یو کانه تیارو او تاسو بزن سره هغه ویډیو ګوره مګر زنن غیارې بم خپل ماما سره د خپل ګونو سره یو ما پس غیارې بم پس ځان لا شنو دوی شوتل څنګه خپل سارو لپاره ریبو نس ودا په هریس ټچ کې دا په خیال ګلنی نیولې یو پیر او بیا وښینو بیا دا نه کړینو دې سیزن ختم شي دې نه پس بیا خلق غنم پریشر کې داږي بوش چې کوم دی هغه خپل سناور له ستور کې اور اتیم پٹیم مانی ورکیں لوگ اور ارونو پلاسٹک دا کمال دے چدا دو بو سر راشی دو بخور سر او دا زمگا استاس دا خپل زمکا چگم دا دا گندے کی دے پوج مانی یو بوڑی نشی راخ تلے حکومت یوڑے خستے پغستے ہوچی پدی مانی عمل کی او دا پلاسٹک کی بن کی دا وڑے رکھے سچ دا پولوشن دی او دا چرتن نہ ہت بھی ملګرو دا و نن ولاد چې ما سره شیر کو د خپل باغ چکر لزر غلی ومه ماما زه دې ماما سره لوي شی ما د ماما نه سبق ویلې دي زه د احسانمن یم دا زما ماما دې نیم غواس الله پاک دې د په مال او جان او په بچو کې اهل عیال کې برکت واچي ډېر مهرباني دې غواړم اجازه یو پیرو بیا ملاوي کو دې یو نو ولاد سره والسلام